ولی خان صاحب با جوړی اخیر خو عزتمنو اصلي قاتل گرفتار شو راځي مې نو تاسو زړه په دې ویډیو کې شریک کوم ما دا ویډیو تر اخیره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات درویسیږي د دې معلومات نمخ کې اول تاسو ته دا یادګین وکم تاسو کو چې زم په دې سوپر کلک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو هم د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې وسره د ټلې نشانه وخی چې ها یو نوی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درویسیږي عزتمنو ټول خلک دغه تنقید کوي چې یاره خان زیب چې دینو دا خپل د تونو زامنو به درد سره دغه د پاره وجل دی چې د خپل د تولور باندې اشکو او هغه د تولور به یې وتویل چې ته چې کړی ایمینه یا ایم پی ایس ساشي نو زه به تا سره به یعنی واده کوم هغې د واده کولو نه انکار کړی د دغې د وجې نه عزتمنو ریحان زیب هم د واده کولو نه انکار کړی ویې ویل چې زه چې کله په خپلو خپو باندې ودرېږم بیا به یعنی زه واده کوم خلکو قسما قسم تنقید کړی دی او کوي د دغې د پاره چې عزتمنو چې د دې د قاتلانو نه مخ واوري او چې بل سر ته د دوی سوچ شي او بل سر ته عزتمنو ویلې کېږي چې دا یعنی د سیاسي په تناسل باندې وجل شوی دی په ډک بازار کې وجل شوی دی او قاتلان خو یې معلوم دي دا نه چې نامعلومه دي معلوم دي بیا کېدای دي سی سی ټي وي کیمرو راغستې دي او هر څه ټولې دنیا ته ښکاره کړي دي چې دغه کسان دي خو تر اوسه پورې عزتمنو له یو خو هم لاندې دی گرفتار شوی دی خو عزتمنو چې دا ټولې خبرونه دروغ دي ځکه عزتمنو چې تر اوسه پورې نه دا د ته په لور باندې اشکو نه ته تر اوسه پورې شکي کړی وه د عزتمنو خپل سبق ویلې پلار به ورته ویل چې زوی ګوته مشارې تا ته زه واده کوم خو ده ورته ویل چې پلار صبر وکړه سمې په لاس کې لا نشته ده زه چې داسې څه یم دا زه په د خلکه ما سره مدد کوي منډه تل لا سره وخي د دا کې د وجې نه عزتمنو د خلکو مینه دا سره زه ځکه دې نه سټ ته ودرېږم یا ایم پی ای مینې به سا شم په خپلو خپو باندې به ودرېږم او بیا به زه ګورم یعنی بیا به زه د خپلې مرضۍ واده به وکړم ځکه چې نه تاسو سره داسې څه شته او نه ما سره شته زه بوج نشم برداشت کولی خو عزتمنو اصلي خبره دا ده چې دا د سیاسي په تناسل باندې وجلې شوی دی ډېرو کسانو د ته دمکي خو هم ورکړې وه ورته ویل چې ته په ارام کښېنه سټ ته مه ودرېږه خو عزتمنو دوی ویل چې نه خو زما دا سر هم پکې ځي زه به ودرېږم زه پښتون یم په یوې ژبې یم او ما سره خلکه ولاړ دي خو عزتمنو د دغې د وجې نه خو تر اوسه پورې د ده ملزم لا نه ده ګرفتار شوی الله پاک توکي چې د ده ملزم ګرفتار شي او الله پاک ته د ده مور او پلار ته د زړه صبر ورکړي زموږ د ساتن نن ورځې معلومات د دې ځې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې وسره د ټلې نشان وښایئ چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي.